बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नन ज़मंगा टॉपिक दे रेजिस्टेंस नो रेजिस्टेंस वही सता कल ची पे वायर किसे के कंडक्टर फ्लो के द कंडक्टर चे कम दे द करंट दे फ्लो ता अपोजिशन अपर के दगा अपोजिशन ता मंग सवायु रेजिस्टेंस वायु दो मंग दा सिमली करे शु ची द मंग सरा रेजिस्टेंस ची कम दे दा मंगालू पा आर बानी दा द वोल्टेज او د کرنٹ د ریشو برابر دی یعنی موږ لیکلی شو چې موږ د کنډکټر له کوم ولټیج ورکړی دی لیټ سپوز ما دا واغسې ټیک ده او د دې ولټیج او په دې وایر کې چې کوم کرنٹ فلو کوي د دواړو د ریشو ته دې ته موږ څه وایو ریزسټنس وایو اوس یو خبره زده کړئ چې د دې اکویشن نه موږ ته پته لګي چې زموږ سره کرنٹ صحیح زموږ سره سمال یو کنډکټر کې سمال کرنٹ وي نو دې مطلب دا دی چې ریزسټنس به صحیح های وي های ویل بی ایټس ریزسټنس او بله خبره دا ده که زیات کرنٹ فلو کوي د کرنٹ ویلو زموږ سره صحیح لارج وي ټیک ده دې مطلب دا دی چې د دې کنډکټر ریزسټنس زموږ څه دی لو دی ټیک ده اوس د اپوزیشن ولې اپر کیږي نو موږ ویلی شو چې دا د دې کنډکټر چې کوم ایټمز دي کوم مالیکیول دي ټیک ده دا د فری الکترانو سره څه کوي کولیجن کوي یعنې موږ ولیکو چې ریزسټنس ولې راځي دا د کولیجن د وجې نه راځي کولیجنز آف فری الکترانس د چا سره کولیجن کوي د دې سبسټانس یا د دې کنډکټر د ایټم سره یا د هغې د مالیکیولو سره څه کوي کولیجن کوي نو چې کولیجن کوي نو ایز ا ریزلټ زموږ سره څه پیدا کیږي ریزسټنس پیدا کیږي اوس زموږ سره څه سبسټانس چې کوم دی لکه موږ به ولیکو میټلز نو د میټل زموږ سره ریزسټنس لو دی ریزسټنس زموږ سره لو دی ٹھیک ده یعنې موږ څه شو کاپر والی سلور والی الومینیم والی وغیره دا زموږ سره دا میټلز دي او دا زموږ سره ګوډ کنډکټر دي او د دې ریزسټنس دی لو دی ځینې زموږ سره دي انسولیټر ځینې سبسټانسز چې د هغو ریزسټنس یې ویری های ټیک ده یعنې موږ به ولیکو ګلاس ربر اسبسټاس ټیک ده وغیره دا زموږ سره ده یا مایکا تاسو والی نو د دیو ریزسټنس زموږ سره ډېر زیات سیوا دی چې سیوا دی نو کرنټ به په داسې قسمه سبسټانس کې ډېر زیات کم وي اوس که تاسو راشئ یونټ له نو یونټ آف ریزسټنس آر نو تاسو کې چې ریزسټنس د چا برابر دی وولټیج او ډیوایډډ بای کرنٹ نو د وولټیج یونټ دی زموږ سره وولټ د کرنٹ دی زموږ سره امپیر نو وولټ پر امپیر زموږ څه وایو اوهم څه ورته وایو اوهم او اوهم موږ په دې سمبل اومیګا باندې الو ټیک ده یعنې زموږ سره اوهم د چا برابر شو وولټ پر امپیر اوس 1 اوهم به څومره ریزسټنس وي که دې له تاسو څومره پوټنشل ډفرنس ورکوي 1 وولټ او د دغه پوټنشل ډفرنس د وجې نه په دې وایر کې 1 امپیر کرنټ فلو کوي نو موږ لیکلی شو چې زموږ سره به ریزسټنس د چا برابر وي د 1 اوهم به برابر ټیک ده بل زموږ سره په دې کې چې کوم دی انټرنیشنل اوهم موږ څنګه ډیفاین کوو نو انټرنیشنل اوهم موږ داسې ډیفاین کوي ټیک ده چې کوم موډیفاید ډیفینیشن دی نو انټرنیشنل اوهم موږ ته وایي که فرض کړه ستاسو سره وایر مرکري کالم دی څه شی دی مرکري کالم د دې مرکري کالم لینث زموږ سره دی 106.3 سنټي میټر او د دې کالم ایریا زموږ څه څومره ده 1 میټر سکویر ټیک ده او ماس یې زموږ څه شی شو زموږ سره دی 14.4521 ګرام شو او ټمپریچر ولا موږ څه والو 0 ډیګري والو ټیک ده نو دې ریزسټنس ته بیا موږ څه وایو انټرنیشنل اوهم موږ د چا لپاره الو د مرکري دپاره الو د مرکري یو کالم چې د هغې لینث زموږ سره 106.3 سنټي میټر وي ایریا یې زموږ سره څومره وي 1 ملي میټر سکویر وي د دې کالم او د دې کالم ماس څومره 14.452 ګرام او په 0
ډیګري سنټیګریډ فروتي نو د دې کالم چې کوم ریزسټنس دی دې ریزسټنس ته بیا موږ څه وایو 1 اوهم یا انټرنیشنل اوهم. یو خبره ده کوي چې د الکتریک فرکشن د وجنه یعنی د الکتریک ریزسټنس د وجنه څه پیدا کیږي د اپوزیشن د بیسیکلی او د دې د وجنه هیټ پیدا کیږي. نو موږ ولیکو چې الکتریکل فرکشن یا الکتریک فرکشن دا د موږ څه کوي causes heat production د دې د وجنه څه کیږي هیټ پروډوس کیږي. ولې هیټ پروډوس کیږي؟ ځکه چې کوم دا فری الکترون را روان دي دا کولیجن وکي نو د دې هغه الکتریکل انرژي لاشي ان د فارم هیټ. ٹھیک ده. اوس وګورئ زموږ سره یو څو فیکټر دي چې په هغې باندې ریزسټنس کوي ډیفرنٹ کوي. موږ ولیکو فیکټرز on which resistance depend. ٹھیک ده. یو څو فیکټر دي نو هغه فیکټر کې اولنې زموږ څه شی دی نمبر 1 به زه ولیکم لینث. څه به ولیکم؟ لینث. یعنې زه لیکلی شم چې آر ډایرکټلی پروپورشنل ټو لینث. لنډه خبردار دا یو وار دی لیټ سپوز دې پورې معلوم چې 10 کولیجن کینو په دې کې به څومره کیږي 20 به کیږي نو لینث سره ریزسټنس یې واقعي. دویمه خبره به ولیکو ایریا. نو ایریا او ریزسټنس د یو بل سره په انورس ریلیشن کې دي. ګوره دې مثال که تاسو والئ د ایریا د یو روډ نو چې یو روډ څومره وایډ کولاوي ایریا یې وایي ریزسټنس کمې ګاړي ښه ایزیلی پاس کېږي. خو چې روډ مثال کے طور پر تنګ شو ټھیک ده نو ټریفک صحیح جام کېږي یعنې ریزسټنس صحیح زموږ سره څه وایي. خو په دې کې یوه خبره موږ دا ولیکو درېیمه چې دا په نیچر اف مټیریل باندې ډیفرنټ کوي. په څه باندې؟ نیچر باندې. ځکه چې زموږ سره مختلف مټیریل هغه خپله کنډکټیویټي ده څوک زیات کرنټ فلو کوي څوک کم کرنټ فلو کوي. ټھیک ده. نو باقي ګوډ کنډکټر زموږ سره سلور دی کاپر دی وغیره وغیره. ټھیک ده. نو د چا کنډکټیویټي زیاته ده د چا کنډکټیویټي کمه ده نو د دغې په بیس باندې بیا زموږ سره ریزسټنس څه شی دی مختلف وي. ټھیک ده. او بله خبره په دې کې زموږ سره د څلورمه په ټمپریچر باندې ډیفرنټ کوي. په څه باندې؟ په ټمپریچر باندې. ٹھیک ده. نو موږ ولیکو چې آر ډایرکټلی پروپورشنل ټو ټمپریچر اوس او په ځینو کیسونو کې آر انورسلی پروپورشنل دی ټمپریچر. د میټل دپاره زموږ سره ډایرکټ ریلیشن دی خو نیګیټیو ټمپریچر کویفیشنټ کوم چې سیمي کنډکټر دی دا بیا په انورس کې موږ دا دوه ایکویشن کمباین کوو. ټمپریچر به ترې یو قسمه نیګلیټ کړو نو زموږ څه به راشي آر ډایرکټلی پروپورشنل ټو ایل ډیوایډیډ بای ای شو. اوس چې کله موږ پروپورشنلټي ختمو موږ به ولګو اکویلیټي او دې له په کانسټنټ کې دا به راشي رو ایل ډیوایډیډ بای ای. دا ایکویشن نمبر 2 شو. که دې نه تاسو رو معلوم کړئ نو ای به هلته لاړ شي ایل به ډیویژن زموږ څه به راشي چې رو از ایکول ټو آر ای ډیوایډیډ بای ایل. دا زموږ سره دې ته موږ څه وایو ریزسټیویټي ورته وایو یا ورته موږ څه وایو سپیسیفیک ریزسټنس. سپیسیفیک ریزسټنس موږ څنګه ډیفاین کوو چې یو داسې وایر چې د هغې ایریا موږ څه والو 1 میټر سکویر والو او لینث یې څه والو 1 میټر والو. داسې یو کنډکټر چې د هغې ریزسټنس لینث یې 1 میټر وي او ایریا یې زموږ سره 1 میټر سکویر وي نو د دغې وایر یعنې دلته تاسو 1 1 ولګوئ. ټھیک ده. دا به راشي رو از ایکول ټو آر 1 ډیوایډیډ بای 1 نو موږ څه به راشي چې ریزسټیویټي از ایکول ټو رو. ریزسټیویټي بیسیکلی زموږ سره ریزسټنس دی او دا موږ داسې ډیفاین کوو چې کله زموږ سره یو کنډکټر داسې چې د هغې لینث 1 میټر وي او ایریا زموږ سره 1 میټر سکویر وي نو د دغې کنډکټر ریزسټنس ته موږ څه وایو ریزسټیویټي ورته وایو. اوس مثال کے طور پر موږ به د کاپر والو ریزسټیویټي اف کاپر نو کاپر زموږ سره دی 1.7 10 to the power minus 8 اوهم میټر شو. نو د دې مطلب دا دی چې د کاپر ریزسټیویټي دا راله نو د دې مطلب دا دی چې د دې کاپر ایریا څومره ده 1 میټر سکویر او لینث یې زموږ سره 1 میټر دی نو ځکه د دې سپیسیفیک ریزسټنس دا راغلی. ټھیک ده. که تاسو د دې یونټ کالکولیټ کوئ د ریزسټیویټي نو زموږ څه به څه راشي د ریزسټنس یونټ دی اوهم
د ایریا د موږ سره د میټر سکویر او د لینث د موږ سره میټر. نو میټر به د یو میټر سره څه به پاتې شي؟ اوهم میټر. ٹھیک ده. و د ټول نه زیاته کمه ریزسټیویټي د چا؟ د سمال ریزسټیویټي، دا د کنډکټر ده. ٹھیک ده. او د دې ویلیو د موږ سره 10 to the power minus 6 اوهم میټر ده. های ریزسټیویټي د موږ سره د انسولیټر ده. د چا ده؟ د انسولیټر. او دا 10 to the power تقریبا 6 اوهم میټر پورې راځي. او انټرمیډیټ د موږ سره یعنی انټرمیډیټ بولیږو چې د های ریزسټیویټي او د لو په منځ کې ده. ٹھیک ده. نو دا د سیمی کنډکټر ده. د چا ده؟ سیمی کنډکټر. او د هغې ویلیو د موږ سره 10 to the power 3 اوهم میټر راځي. ٹھیک ده. اوس موږ یو داسې ویلی شو د ریزسټیویټي یو نوی ډیفینیشن کولی شو. که تاسو دا ملټیپلای کوئ، ٹھیک ده، یعنی ایریا انټو والیوم، نو ایریا انټو لینث، نو ایریا د موږ سره راله 1 میټر سکویر راله او لینث د موږ سره راغی 1 میټر سکویر. نو د موږ سره د دې نه جوړ شو والیوم A cross L is equal to 1 meter cube. نو موږ داسې ویلی شو چې زموږ سره یو کنډکټر دی، ټیک ده، چې د هغې کیوبیک والیوم دی یا یونټ والیوم دی، مطلب 1 میټر کیوب. نو د دغې یونټ والیوم کنډکټر چې کومه ریزسټیویټي ده، دغه ریزسټیویټي ته موږ څه وایو؟ ریزسټنس ته موږ څه وایو؟ ریزسټیویټي ورته وایو. یعنې تاسو لیکلی شئ چې زموږ سره یو کنډکټر دی او د دې میټر کیوب دی، ٹھیک ده، څه شی دی؟ میټر کیوب. او د دې میټر کیوب چې کم پیسز دي، لکه ما درته دا یو کنډکټر واغست، ٹھیک ده، دا زموږ سره میټر کیوب دی. نو د دې دوو پیسونو په منځ کې دا به الریډي په 1 میټر په ډسټنس باندې، ځکه چې دا زما سره 1 میټر سکویر دا ایریا راله، دا ګوره موږ کنډکټر والو یې، نو ایریا زما سره دا شوه، څومره شوه؟ 1 میټر سکویر شو. او دا یې لینث شو، لیټ سپوز دا زما سره راغی 1 میټر. نو د دواړه پیسونه کم چې د یو بل نه د 1 میټر په ډسټنس دي، د دوی په منځ کې چې کوم ریزسټنس دی، دې ریزسټنس ته موږ څه وایو؟ ریزسټیویټي وایو. یوه خبره یې زده کړئ چې ریزسټیویټي زموږ سره د دې په مدد سره موږ د میټر چې کومه دی، یعنې د مټیریل څه کوو؟ په نیچر پیژندو کې زموږ څه کوي؟ مدد کوي. ٹھیک ده. اوس که تاسو وګورئ زموږ سره په دې کې پیور سیلیکان چې کوم سیمی کنډکټر دی، هغه دلته ما 3 لیکلی دی، د سیلیکان دپاره 2.5 10 to the power 3 اوهم میټر ده. او دا خو پکې زموږ سره کاپر شو. ٹھیک ده. او که تاسو وګورئ نو د ګلاس دپاره 10 to the power 10 نه والا د 10 to the power 14 پورې د ګلاسه پورې ده. نو دا زموږ سره د ریزسټیویټي خبره شو. نو اوس چې د چا ریزسټیویټي صحیح کم وي، ٹھیک ده، اپوزیشن یې کم وي، دا به ګوډ کنډکټر وي. چې د چا ریزسټیویټي های ده به بیډ کنډکټر یعنې انسولیټر وي. چې چا ریزسټیویټي د کنډکټر او د انسولیټر ترمنځ ده، هغې ته بیا موږ څه وایو؟ سیمي کنډکټر.